فرمائی زما د امت او د یهودیانو د عیسویانو داسې مثال دی لکه یو سړی آبادی روانه کړي وي مزدوران لټوي مزدورانو پسې لاړ شي هغې ته ووایي چې تر ماښامه ما سره مزدوري وکړئ تنخوا به درکړم پوره د ورځې رواجي دیړي به درکړم مزدوران راشي سهار نه د آبادۍ والا کور کې کار شروع کړي چې د غرمې ټیم راورسېږي ستړي شي د کور مالک ته وایي چې اجر مم نه دی په کار تنخواه م راکوه خو پریم د دا کار نه کو تش په تشه لاړ شي کور مالک لاړ شي نور مزدوران راوړي غرمه کې چې ماښام پورې ما سره کار وکړئ د پوره ورځې دیړي واخلئ دا نور مزدوران راشي تر مازدیګره کار وکړي ستړي شي مالک ته وایي چې تنخواه او دیړي نه اخلو خو موږ پرېږده تش لاړ شي د کور مالک لاړ شي مازدیګر کې نور مزدوران راوړي نو مازدیګر نه ماښام پورې خو څه د پاسه یو ګنټه ټیم وی دا ماښام پورې دا ګنټه نیمه کار را سره وکوي د ټولو ورځې دیړي در کوم رسول الله مبارک عجیبه مثال وایي خدای تعالی د جنت د ګټلو مزدوران یهودیان ونیول چې اعمال وکوي چې اجر در کوم جنت در کوم حوري در کوم غلمال در کوم هغې تر غرمې کار وکړه مانا لوی لوی عمرونه یې وو ډېر وخت یې تېر کړه خو دا خپل دین یې آخر کې خراب کړه په ډلو یې تقسیم کړه اعلام العالمین ورباندې نور مزدوران راوستل عیسویان چې تاسو راشئ تر ماښامه کار وکئ عملونه نیک نیک وکئ چې جنت درکم حوري درکم غلمان درکم څه زندگی هغې تر مازدیګره تېره کړه مانا هغې خپل دین خراب کړه ولاړل خدای تعالی وی زما امتیان پې راوستل د مازدیګر نه ماښام ټیم مانا لږ لږ عمرونه یې ورکړي دي شپیته کاله اویا کاله په مقابل د یهودي او د عیسوي کې د دوی عمر کم دی یعنی د دوی د مزدورۍ ټیم لږ دی خو دا پې هغه ځوانان خدای تعالی راوستل چې هغه مازدیګر نه ماښام پورې دیړي مار دیړي وکړي او د ټولو مزدوري واخلي وی زما امتیان دغومره لږ ټیم عمل کوي خو خدای تعالی ورته د تمامې زندګۍ اجر ورکوي پوره اجر مونږ او تاسې وړې دی خو دا کمال زمون خپل نه دی دا مونږ د چا امتیان یو د رحمت عالم سید العرب والعجم ګورې ډېر احترام لړکې ساتئ چې د هغه د خاطره مونږ ډېر قدرمن شي خالق یعنی مونږ کې څه شي